بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه object oriented programming مختلف کنسپټ کتل سٹارټ کړی دي. په دغه کې مونږ ګورو اول خدا چې مونږ یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ سټوډنټ کریټ کړلو. د سټوډنټ ټایپ مونږ سره څه ویریبل مطلب دا مونږ کې ډیټا ممبر د مونږ ته پته چې کلام چې یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ وذ مونږ سره د کلاس په کیورډ سره کریټ شي، ځکه چې مونږ سره یوزر ډیفاینډ مونږ په سټرکچر هم کتلی وو چې په کلاس سره کریټ شي نو دغه کې څه فیچرز راشي. په هغه فیچر کې یو فیچر مونږ سره ایکس سپیسیفایر دی. دویم فیچر دا دی چې په دغه باډي کې د ننه ډیټا او فنکشن دواړه په سیم باډي کې لیکلی شي. نو ډیټا چې مونږ کلم لیکو دا به د ایکس سپیسیفایر پرایویټ یا د پروټیکټډ نه لاندې لیکو. نو مونږ دلته څلور قسمه ډیفرنٹ ډیټا ټایپ ولیکل. یو انټیجر ټایپ ویریبل هم ولیکلو، یو سنگل کریکټر هم ولیکلو، فلوټ هم ولیکلو او نیم هم ولیکلو. اوس مونږ دا ډاینامیک انیشلایزیشن خو دغه کتلی وو. که زه وغواړم چې زه د یو آبجیکټ دا ډیټا سټیټیکلی راسینډ کړم، مطلب ما ته ډیټا معلومه ده په رن ټایم یې نه اخلم، نو د دغه لپاره مونږ دلته یو بلټین فنکشن مطلب یوزر ډیفاین فنکشن ولیکلو. وغله مونږ نامات شیر کړله، مونږ نامات سیټ ورکړله. اول خو دا چې دلته کوم فنکشن دی، ډاینامیک هم شته، سټیټیک هم شته او ډسپلی هم شته. په دغه کلاس کې مونږ سره درې فنکشن دي. درې فنکشن کوم دي؟ یو دلته به زه جنرال سینټیکس تاسو ته ولیکم. تاسو ته یو سکیچ راشي د فنکشن او کلاس ولا مونږ سره چې یو کلاس دی، کلاس یې مونږ سره سټوډنټ دی. په دغه کې دننه کې مونږ سره ملټیپل ډیټا ډیټا کې څه مثلا نشته، دننه برخه مونږ سره چې پرایویټ سپیسیفایر دی یا به دا لیبل مونږ چینج کوو په کیورډ پبلک سره. دلته به مونږ سره فنکشن دی. یو سیټ فنکشن دی، دا استعمالیږي چې شي لپاره د سټیټیک ډیټا اخیستو لپاره یا سټیټیک ډیټا انیشلایزیشن لپاره یا د سټیټیک ویریبل انیشلایزیشن لپاره. دویم فنکشن دا پیله فنکشن شو. دویم فنکشن پکې چې هغه کې ګیټ دی. مونږ سره یو سیټ شولو، یو ګیټ شولو، دا چې شي لپاره دا د ډاینامیک انیشلایزیشن لپاره شولو. او دریم فنکشن مونږ سره شو دی یا مونږ ویلی شو دا مونږ سره چې شی ډسپلی دی یا مونږ ویلی شو دا مونږ سره چې دا مونږ سره آوټپوټ دی. any user defined name تاسو ورکړلی شو دا د ډسپلی کېدو د سټیټیک یا ډاینامیک ډیټا لپاره. نو دغه کمبینیشن مونږ چې کله د کلاس د سټوډنټ والا شی وکړو، د دغه یو آبجیکټ جوړ کړو، نو په دغه آبجیکټ کې به اټومیټیکلی دا ډیټا پکې راغلي وي، ورسره دا فنکشن هم راغلی وي. دا ډیټا به مونږ سره ډایرکټلی ویزیبل نه وي، دا به شی دا به ناٹ ویزیبل وي. چې نه دا ویزیبل د ویزیبیلیټي لپاره مونږ شی استعمالوو، دا فنکشن د پبلک فنکشن دی استعمالوو. اوس زه غواړم چې زه څه وکړم، دا ډیټا انیشلایز کړم. سټیټیک انیشلایز کولی شم، ډاینامیک انیشلایز کولی شم. څرنګه انیشلایز کیږي؟ زه به راشم، ما چې شی وکړو، ما د یو سټوډنټ ټایپ ویریبل جوړ کړلو. چې دا ما جوړ کړلو، اوس زه غواړم چې په دغه سټوډنټ ټایپ ویریبل کې زه سټیټیک ډیټا واچوم. نو ما چې شی وکړلو، مونږ سره دا چې کوم سیټ فنکشن دی دا چې شی کوم فنکشن دی؟ ممبر فنکشن دی کنه. په ممبر کې نارمل ممبر فنکشن دی، سپیشل خو نه دی. مطلب دا چې نارمل او سپیشل په کوم سینس کې چې یو په خپل کال کېږي، یو مات زه ریکوایرډ یم چې زه کال کم. اټ مین چې کله نارمل ممبر فنکشن یې زه به کال کم. کال کېږي څرنګه چې کوم آبجیکټ تو جوړ کړلو د دغه ممبر شولو اتوماتیک، ځکه چې نه صرف دا سیټ فنکشن د دغه ممبر شولو، ګیټ ممبر شولو، ډسپلی ممبر شولو. نو زه اول غواړم چې په دغه کې ډیټا ډاینامیک نه بلکې زه سټیټیک واچم. او سټیټیک مقصد دا دی چې که دغه ته قیامت ورځې پورې کښېني او دا پروګرام رن کړم، دا د آبجیکټ 1 چې کومه ډیټا ده دا به نه چینج کېږي، دا به همدا وي. دغه ته موږ سټیټیک یایو. بیا مو چې وکړلو دا د سټوډنټ 1 چې کومه ډیټا ده ما ډسپلی کړله. اوس په بعد کې زه یم چې نه زه ډاینامیک پکې اخلم. د دغه لپاره ما چې یا خو به دلته زه چې وکړم، زه به یو نیکسټ آبجیکټ جوړ کړم. زه به ولیکم چې سټوډنټ دا سیم کړای شم سټوډنټ. او سټوډنټ کې چونکې موږ سره یو الریډي شته، نو دا ما سټوډنټ 1 کړلو، ځکه چې سټوډنټ خو ما بره ور کړی. دلته به زه دا شي که سټوډنټ 1 به کم ساده سټوډنټ شو، سټوډنټ 1 شو. د سټوډنټ 1 دپاره ډاینامیک ډیټا واخله. زه به راشم د اوسه نه به کمپایل کړم. مطلب دوه آبجیکټ ما جوړ کړي، یو کې زه سټیټیک ډیټا اچم، په بل کې زه ډاینامیک ډیټا اچم. څه یې
اوس یې ټیک دی بس چې څه مې یې ټیک یې خدو زنه به زه شی وکړم دا به زه رن کړم چې رن مې کړلو اول یې څه وکړلو چې کومه سټیټیک ډیټا ده آی لګلې ده بیا ما ډسپلی کړې که نه ډسپلی شوله اوس یې ما نه څه غواړي چې سټوډنټ آی ډي انټر کا فار ایگزامپل دلته ما څه وکړلو ما 2 انټر کړلو جنډر یې چې انټر کا ما میل انټر کړلو دا مې څه وکړلو جی پی اے انټر کا 3.5 دا مې انټر کړو چې نیم انټر کا نیم مې انټر کړو چې انټر مې ووالو نو د سټوډنټ چې کومه ډاینامیک ډیټا ما وکړه ا ډسپلی شوه او چې کومه ډیټا ما څه لګلې سټیټیک لګلې ده په آبجیکټ کې په کوم یو آبجیکټ کې په آبجیکټ 1 کې ما لګلې په سیټ فنکشن سره دا موضوع کې لګلې ده دا ډیټا چې کله سیټ وی لګله سند کړه په دغه کې چې کوم ویریبل دي آی ډي دا پکې جنډر پکې جی پی اے دا پکې او نیم دی پکې ا ویریبل د سټوډنټ 1 د پوره چیک کړل انیشلایز کړل دلته په ډسپلی فنکشن باندې مونږ چیک کړل دا مونږ شو کړل هغه ډیټا چې کوم مونږ سټیټیکلی لګلې ده دا مونږ شو کړه اوس دا که هر څومره رن ټایم ترن کې دا په توله وندا سیم د سټوډنټ 1 بوندا سیم ډیټا کوي کومه پرې چې تاسو په خپل باندې نه یټ کړی اوس کدل ته دا فنکشن تاسو وکړو ګوره سټوډنټ 1 دی مله سټوډنټ یو کلاس ته مو د پرایویټ ایکس سپیسیفایر نه لاندې څه وکړلو د څلور ډیټا ممبر ولیکل د پرایویټ نه بیا مې څه وکړلو سیټ فنکشن مو ولیکلو د سیټ فنکشن په دغه سټرکچر ځون پوي کو مونږ دلته څه کړی مو یو مطلب دا چې کلم دا سیټ فنکشن کال کیږي دا به څه کیږي د آبجیکټ سره به کال کیږي په کال کې دوه آبجیکټ سره به دغه کې څه شي دا به ایمون سره دا ویلی راوړي اول به یو انټیجر ټایپ ویلی راوړي مطلب دا چې کوم ځای کې object dot set لیکي په پیرنتھیسس کې به اول انټیجر ټایپ یو ویلیو لیکي بیا به یو کریکټر سنگل کریکټر ټایپ ویلیو لیکي بیا به شي کې بیا به یو فلوټ ټایپ ویلیو لیکي او بیا به یو کریکټر ارے لیکي او موږ انداسي کړی دي ور دلته کلام دراوشي موږ شي کړی یو انټیجر ټایپ یو سنگل کریکټر یو فلوټ او بیا یو سټرینګ دام لیکلی کنه زه اوس به برابر راشم بیا دا خو لاړل دا انیشلایزیشن په سیټ کې څنګه کی دلته موږ سره چې کوم د سټوډنټ آی ډي ویریبل دی په د آی ډي کې چې کوم انټیجر ویلیو راغلی دا مطلب هغه ځنه لړا شو دلته دای کېچ کوي یو ځنه په کال کې ویلیو ترو کیږي ویلیو یې ترو کړه چې ترو کړه دلته دا ویریبل کېچینګ ویریبل دی دا اوس انټرنل ویریبل دی د فنکشن ولا دغه ویزیبিলিټي صرف په دغه بلاک کې دا ځنه واخله تر دغه پورې په دغه بلاک کې دغه ویزیبিলিټي ده نو اوس دلته په دغه آی ډي کې چې کوم انټیجر ټایپ ویلیو راغلی آی دلته شی وکړو په دغه انټیجر کې سیو کړلو دلته موږ سره په فلوټ کې هغه کې په جنډر کې چې کومه ویلیو راغلی په جنډر کې ساين کړه په جی پی اے کې چې کومه ویلیو راغلی دی په سی جی پی اے کې دلته مو لوکل ویریبل دا کوم خسته سی جی پی اے ما خسته په سی جی پی اے کې او ډایرکټ چې کوم سټرینګ ټایپ ډیټا ډایرکټ نه کاپی کیږي په ایکوال باندې نو هغه د پاره موږ څه ولیکلو strcpy فنکشن دی د سټرینګ کلاس والا string.h لایبرری کې موږ سره دا ډیفاین شوی دا مو ولیکلو مطلب دا چې په دغه سورس کې چې کومه ډیټا ډیسټینیشن دغه کاپی کا او دا مو کوم یو ډیسټینیشن لیکلای دا ویریبل دا لغه لیکلای دغه لیبل مو ورکړی چې په دغه لیبل کې چې کوم نیم دی دغه لیبل ته کاپی کنو دا نه شي دا کاپی شي یا دا چې موږ سره گیټ فنکشن دی په گیټ فنکشن کې اول مو لیکلی چې آی ډي انټر کړه نو هغه پر مو ډایرکټلی ویریبل ایکسس کړی یا منه جنډر مو ویریبل ایکسس کړی بیا جی پی اے پر مو سی جی پی اے ویریبل دا ایکسس کړی نیم د پر مو نیم ایکسس کړی دا مو سره شي انیشلایزیشن دی ډاینامیک کوم لاندې ډسپلی لرو شو نو په ډسپلی کې چې په کوم آبجیکټ سره کال کیږي اول دغه آی ډي په اس ټي سټوډنټ آی ډي سره مو سره شي دا ډسپلی شي زب پورا ولیکم سټوډنټ آی ډي دا مو سره شي دغه سټوډنټ آی ډي کې کوم مطلب اس ټي ډي آی ډي کې کوم آی ډي د کوم آبجیکټ لپاره تو انټر کړي آی ډي به پرینټ کی جنډر به پرینټ کی سی جی پی اے به پرینټ کی چې کوم تو نیم انټر کړي یا نیم به پرینټ کی نو دغه په موږ سره کلاس شو په کلاس کې د نن درې فنکشن شول او دا درې فنکشن مونږ څه وکړل دا نورمال فنکشن دی چې نورمال دی نو نورمال به ته کال کوي ګوره مونږ څه وکړو سیټ فنکشن نورمال فنکشن د کالم کړو ډسپلی نورمال د کالم کړو گیټ نورمال د دام کال کړلو نورمال فنکشن ریکوایرډ ټو بی کال کوم ځای نه چې کوم ځای کې دا ډیفاین شوی په کوم ځای کې ته دا آبجیکټ ډیکلیئر کې ډیکلیریشن مونږ په مین کې د نن وکړو نو چې په مین کې د نن وکړو د مین نه به تکال کوي مونږ سره یو بل اگزامپل وو چې په دغه کې مونږ وکړو چې سټیټیکلی به مونږ ډیټا د یو آبجیکټ ولا څنګه انیشلایز کوو نور به ان شاء الله په نیکست کلاس کې وکړو